د زنانه اواز دا د ضرورت لپاره د زنانه اواز دا خیر دی اوریدل کیږي او کدا ته شعر او شاعری وي یا په داسې اندازې زنانه وي چې هغه د انسان سوچ غلط طرف ته اړي ګنا طرف ته اړي ظاهره خبره چې بیاخه خبره ده صحیح هغه هر څنګه وي او هغه خاکو سری قبل سری قبل سری قبل سری خدا سازونه شو او دا شپېلې شو دا هغې سره د هغې نور د طرب او دا لهو لعب چې کوم اوازونه هغې په یو ساینټیفیک طریقه یو ځای کړې وي نو دا په شریعت کې ناجایز صحیح شیخ صاحب په دې باندې کم چې د یوټیوب ارننګ کېږي ګټه کېږي دا پیسې حلال دي که حرام دي لازمه خبره ده چې حرام څیز باندې څومره ګټه راځي نو هغه ګناه ده شیخ صاحب زمون خاکو کې یا په نور داسې دغه کې چې هغه د خلکو د خندا لپاره هغې کې دروغ یا قسمونه خوړل دا جایز دي کو نه جایز لویه ګناه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویل لمن یحدث ویکذب لیضحك به الناس هغه انسان چې هغه خلق خندی او دروغ پکې شامل ای او په هغه دروغ باندې خلق خندی هغه ډېر لوی بربادي او هلاکت دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عبدالحکیم صدا بہار یما د خدمت حلق فاؤنڈیشن او باسین نیوز سرا نن پتورنگزو کی دی عظیم شخصیت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب سرا هم د هغې په دیره کې د هغې سره نن زموږ ناستې دی د الله تعالی یو لوی نعمت ګڼم چې د شیخ صاحب سره زمونږ ناستې نن شو شیخ صاحب سره هغې ته په نننی پروګرام کې مونږ هرکلی وایو جزاکم الله اللهم خوشحاله کړه عوامي مسائل زمونږ د معاشري مسائل سداسي مسائل دي د سوشل میډیا په حوالې سره چې زه د شیخ صاحب سره په هغوی باندې لږ شان ډسکشن او د هغې سوالونه هغې ته اوته پوسم نو زما را روان کول اوسنۍ زموږ مشران کشران نارینه او زنانو ته به ډیر زیات هغې اصلاح وشي او د شیخ صاحب د مبارک زبان نه که د هغې جوابونه زه د خپلو سوالونه واورم نو انشاءالله هیله لرم چې ستاسو د مینوالو زما چې کم قدر من که پاکستان کې دي او که بار کنټری کې دي انشاءالله هیله لرم چې د هغې په کې ډېر زیاتې اصلاح وشي سوشل میډیا په حوالې سره شیخ صاحب نن سبا د خاکی ماکو والا واینز والا ډېر زیات سیوا دي هغې چې دی دا کم بیکګراؤنډ میوزیک استعمالوي دا ساز استعمالوي یا خفګانی ساز استعمالوي یا نور داسې ګانمان استعمالوي نو دا استعمال جایز دی او که ناجایز دی او بل په دې باندې پیسې ګټل حرام دي که حلال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين محترم عبد الحكيم صاحب أستاذ مشكور ما چت زما د خلق او زما د طرف نه د دینی مسائل او پیغام ستا په واسطه باندې رسول غواړي الله دې زما ستا او د ټولو مرګرو څوک چې اوري او کګوري الله ای دا وی د پر دین او د شریعت د اصلاح ذریعہ وګرځي در حقیقت میوزیک کدا کم نن سبا روان دی نو ټنګ ټکور وی ته په خوا وی اوسو ته میوزیک وای شریعت کدا مکمل ممنوع دی او دا ګناه د ګناه کبیره ده او قران شریف کو په حدیثو کې د دې په نصوصو کې ډېر لوی مذمت او بدواله راغلي صحیح دې سره ډول وی دې سره شپېلې وی د سره مختلف قسمه سازونه او نن سبا دور کې غیتی مجموعی تور باندې یو شی دا غینه جوړ کړی نو هغه دلایلو کې اوس دی وخت کې نزو صرف دومره به وایم چې حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله عنه په لار باندې روانو او یو ځای کې د ډول سرنا आवाज راته نو هغه په وخت کې ګوتو منډلې سمان دې مزالې او بیا واد راته بیا وکی ګوتې ومنډلې سمان دې لال ګوتې وې سره بیا واد راته بیا ومنډلې سمان دې لال اواز بن شو نو مرګری وته وی شاګرد وې دا دې سوکل وې کده رسول الله صلی الله علیه وسلم می په دې عمل نه ویلې دا کار مې نه وکړې نو هغه که هر څنګه ای هو هغه خاکو سری قبل سری قبل سری قبل سری خدا سازونه شو او دا شپېلې شو او دا هغې سره د هغې نور د طرب او دا لهو لعب چې کوم
اوازونه غي په یو ساينټیفیک طریقه یو ذکر دی نو دا په شریعت کې ناجایز صحیح ا شیخ صاحب دی باندې کم چې دی یوټیوب ارننګ کی ګټه کیږي دا پیسې حلال او حرام دي لازمه خبره ده چې حرام سي باندې څومره ګټه راځي نو هغه ګناه ده شیخ صاحب زمو خاکو کې یا په نور داسې دغه کې چې هغه د خلکو د خندار لپاره کې دروغ یا قسمونه خوړل دا جایز دي کنه جایز لوی ګناه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویل لمن يحدث ويكذب ليضحك به الناس هغه انسان چې هغه خلق خندای او دروغ پکې شامل ای او په هغه دروغ باندې خلق خندای هغه ډېر لوی بربادي او هلاکت ده صحیح ګناه ده صحیح شیخ صاحب کم زمو سوشل میډیا نن سبا یوټیوب فیسبوک ټیک ټاک دا سیزونه ډیر زیات عام دي په دې باندې د یو زنانا د یو جنې راتلل د هغې شاعري شای کولیا په خپل شای کولیا د غینه ریکارډینګ کول دا جایز دی کنه جایز دی ظاهر خبره دا چې دا خدا سي سیز دي چې زنانا دا قابل احترام شعر د دا د پردې سره تعلق لري زنانا له پکار دي چې هغه د خپل پردې سره دنه کاغه شعر او شاعری م کوي چې په پرده کې دنه او کې بے پردګي د حرام دنه کې بے پردګي سره کې خو ګناه ده هغه که په هر توګه باندې راځي که په سوشل میډیا وي که بازار ته راځي کاغه دکان ته راځي که په لارو کې څوک ګرځي نو دا ناجایز دی د زنانا اواز دا د ضرورت لپاره د زنانا اواز دا خیر دی اورېدل کیږي او کدا ته شعر او شاعری وي یا په داسې اندازې زنانا وي چې هغه د انسان سوچ غلط طرف ته اړي ګناه طرف ته اړي ظاهره خبره چې بیاخه خبره نه ده اوس یو شریعت وي چې یو کور کې یو سړی اواز مو فقهو لیکلي اواز کې بار یو میلمه راشي پلان کې کور شته زنانا جواب ورکول شي خو یاره په داسې انداز به جواب نه ورکوي یره دې په آواز کې لچه کی او داغه میلمه توجه بل طرف ته ځان تر مایل کی او په سمي طریقې سره جواب ډاکټر سره ضرورت خبرې کولې شي ا میلمه سره په خیر علي او یاد پردې نه پورې غاړه زموږ صحابيات او باقاعده درسونه کړې دي دا حدیث او د قران د پردې نه پورې غاړه بوته سړی ناستو صحابه او تابعین او غیته ذکر کړي حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي الشعر کلام حسنه حسن وقبيه قبيح شعر او کلام دی خی خد او بده بند شیخ صاحب زموږ معاشره کې هغه والدین له تاسو سره پیغام ورکوي د چا بچی چې فیسبوک یوټیوب یا ټیک ټاک استعمالي ای تاسو سره پیغام ورکوي چې دغه بچی کامیابی سایت ته لاړ شي نو زما خو خپل ځانی په دې باندې ډېر بیانونه هم راغلي دي او نیټ ښه استعمالول پکار دي غلط استعمالول نه دي پکار په نیټ فلمونه کتل او په نیټ باندې دا غلط ډرامې کتلې او په نیټ باندې د ښځو تصویرونه کتل د ښځو ګډاګانې کتل د ښځو رقصونه کتل د جنکو دا خو بالکل حرام دي ډېر لوی جرم دی او ډېر لوی ګناه ده او ناجایز دی او نن کشر کل ټول د قران شریف تلاوت ته پاتې دی ذکر واسکار ته پاتې دی تسبیح اول ته پاتې دی خپل د دنیا روزګار پاتې دی د دین روزګار پاتې دی هر انسان که جمعات کې د کپوجره کې بغیر د ټچ موبایل نه بل شي نشتا بس در بدارو بس روزم نن سبا خلق پدې لنډي اعتکاف کې میموري دی چې بعضی کسان دا شی استعمال کړي دی نو په خوا به خلکو لډوګانې مډوګانې کولې اوس د استعمالي د وخت زیاده د پیسې زیاده د سترګو د نظر زیاده د دماغو زیاده د دین زیاده نو ځکه شر کل دا پیغام ورکوم تر دې ګندو سیدونو د کتونه دی بالکل پرهیزو کې د سترګو ګنام ده د غوږ ګنام ده د زړه ګنام ده او رسول الله مبارک ته منع کړی دا جون کې به برکتی راځي دا غي په ځای په موبایل باندې د علماو بیانونه ووري ترجمه د قران شریف دی په ووري د حدیثو درسونه دی په ووري او دا مسلمان لدی په خیر خیر پیغام ور کی او دا خیر خیر پیغام دی په خور کی خد استعمال کی د معاشری د اصلاح لپاره د استعمال کی ډیر دوستان دی چې د معاشری د اصلاح لپاره سوشل میډیا استعمالي او د معاشری د اصلاح لپاره د استعمال کی د گمراهی د روکتام د لپاره د ولالت د روکتام د لپاره د استعمال کی لکه اوس یو سړی سره ټوپک ته خیم استعمالول شي غلطه استعمالول شي نو دا خیم استعمالول شي غلطه استعمالول شي په خطر طریقې سره د استعمال کی غلط او د ګنانه دی په ځان او کم شاعران چې دی نن سبا یا دی مولا شیخ او صوفي دا په یو خاندان دا سوینو دا جایز دی کنه جایز در حقیقت یو ګیله زما
د دې سوشل میډیا د انکرانو دوستانو نه ده او د عام بعض دوستانو نه ده چې هغوی په ملا د الزام لګی چې دا دین دی ملا ځان پورې خاص کړی دی او بل چاته نه پرېږدي. بالکل د دروغو پراپیګنډا ده. ډېر ظلم دا خبره کوي. زمونږ زړه ستړی شو په دې خبره چې اے مسلمانانو، اے انسانانو، اے پښتنو بالخصوص خپل بچی عالمان جوړ کړي، اے مسلمانانو خپل بچی حافظان جوړ کړي، اے مسلمانانو دا د ملا بچو ته دا دین مه پرېږدي، یوازې تاسو دا دین یو قصب ګڼلی دی. قصب ته ولې جوړوئ؟ ملا پیشه او د هغه بچی پیشه او علم حاصلول پیشه د شریعت او دین او زده کړه او قرآن او حدیث د کول دوی پیشه او کارې پیشه. یو خامشي ملا ته پرېښې دی، خپل بچی ته تختوي، خپل ځان ته تختوي، او بل طرف ته بیا الزام لګوي چې دا ملا ځان پورې مختص کړی دی. مونږ خوایو چې د معاشره کې خدای پاک په هر کور کې یو یو عالم پیدا کړي، دا مو د زړه ارمان دی. هر کور کې یو یو دوه دوه حافظان پیدا کړي. څنګه چې دا زموږ شوق دی چې هر کور کې ډاکټري، هر کور کې انجینئري، هر کور کې د فینانس، اګریکلچر وغیرہ ماهرین وي. دغه رنګې مونږ غواړو چې دا د دنیا ضروریات دی. دغه رنګې مونږ وایو چې د دین او د قرآن او د حدیث او د شریعت تر رڼا دپاره دا اهم ضرورت دی په هر یو کور کې یو یو عالم وي او یو یو حافظ دی وي. نو مونږ خو دا وایو چې دا شی عام شي، د هر چا کور ته علم د دین ورسي، شریعت ورسي، شریعت رڼا ورسي، د قرآن او سنت رڼا ورسي، عالمان او حافظان او دیندار خلک چې ډېر زیات شي دا هم د زړه ارمان دی. په خپله به محدود نه، او مونږ وایو چې هر انسان د دې جوګه شي چې دې مخکې امامتي کولی شي، هر انسان د دې جوګه شي چې دې د نکاح هغه عقد النکاح دې پختړلی شي، هر انسان د دې جوګه شي چې هغه د شریعت مطابق جنازې او د مونځ امامت کولی. ګوره دا خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو چې د امامت حقدار څوک دی. رسول الله مبارک وي اقرا الناس، څوک د احمد ابن حنبل دا معنی لري چې څوک خپل قاری حافظ وي. نور علما د دې دا معنی اخلي چې ډېر لوی خپل عالم وي. نو ګوره د علم او د قراعت نه بغیر خدا چې د رسول الله مبارک فرمای به کوم داسې نی بالکل وینانو بیا د هغې په ځای باندې بیا یو نیک سړی یا یو مشر سړی امامت کولی شي. نو مونږ خو دا غواړو. ګوره په ټوله دنیا کې زه دا یو خبره کوم، د یو دین خلک د خپل مذهبي مشر بد نه وي د قدر په نظر ورته ګوري. که تاسو عیسایان وګورئ او که تاسو یهودیان وګورئ او که نور اهل مذهب ګورئ، ما سی وه د هندونه، هغوی د خپل مذهبي مشر ډېر لوی قدر کوي او ډېر احترام کوي. ولې؟ ځکه چې دا عالم د هغوی د مذهب ستن ده. او زمونږ مسلمانان الحمدلله ټول داسې نه دي، بعضې کسان داسې دي چې هغوی داسې څوک په یو انداز څوک په بل انداز د خپلو علماو د صوفیانو د نیکانو صالحینو بد وایي. ولې بد وایي؟ تاسو نیک بختیا ډېر مسلمانان دي، غلطې خو هر انسان کې، ډاکټرانو کې ټول یو شان نه دي، تاجران ټول یو شان نه دي، څوک سودي کاروبارونه څوک غلط کاروبارونه کوي، انجینران ټول یو شان نه دي، څوک به رشوت اخلي څوک به سم کار کوي. هر معاشره ته په کې دا شی شته. مونږ وایو چې عالمان دې ښه ژوند تیر کړي په معاشره کې، دا هم زرزارمان شیطان او نفس هر چا سره شته. ای به سل فیصد ګندوي دي کې به داسې یو فیصد غلطه را دي. دا غي غلطه ده وجه ټول اهل علما او ټوله معاشره د دین بدنامول دا غیارو سوچ دی. دا غي مقصد دا چې مولا او مدرسه عالم او صوفي او ګیر او پټکي بدنام شي. دین خدا خلق رسي، په قران خدا پیږي، په سنت خدا پیږي. نو چې دا خلق بدنام شي نو دې ته وسوک توجه نه ورکي، خود به خود به دین ختم شي او شریعت به ختم شي. لکه یو ډاکټر متعلق چې سو غلطه پروپاګاندا وکي، هغه ډاکټر له سوک بیانې دی علاج ده. دا یو انجینیر متعلق غلطه پروپاګاندا وکي، په هغه سوک نقشه بیانې جوړي، دا قانون دی. نو چې دا عالم متعلق ته غلطه پروپاګاندا وسوک نه دي کې، دین بچانه بیا زده کې. افسوس دا دی چې په نورو سیدونو کې خو زه قابل ترین سړی ته رجوع کوم په دنیاوي امورو کې، قابل ډاکټر لازم فیسم ورکوم، رجوع ورته کوم، امیره ټیم پلان کې ویم کې نه. مولا مفت تعلیم ورکي، مونږ په مدرسو کې فری تعلیم، غریبانان محتمیمان چندې غواړي، فری تعلیم ورکي، فری پکې وته ورکي، فری قالین ورکي، فری دره ورکي، فری کتاب ورکي، او په مینت یې راولي چې راشه وکا. ا غریب چندې محتمیم تنخواه اخلي، نو نور خلک نه اخلي محتمیم څو تنخواه. که تاسو اندازه وایي ټول 7-8000 روپۍ میاشت تنخواه نه، او غیله شورا غریبانانو مقرر کړي خو بار نه خلک خبر نه. هغه شورا والا تخپل باقاعده رسید بکونه کې دونه چنده دی کال کې شو، دومره په دې مت دونه په دې دونه په دې ولګېدل. ا شورا وایي د محتمیم ته وایي دونه تنخواه د پلان کې، استاد دومره تنخواه. هغه وایي شپږ اووه اتو زرو د یو محتمیم تنخواه زیاته، الا که داسې یو کس دوی نشم ویلي. ما وایي په معاشره کې هر قسمه، نو دا د بدنامي
نامه ذریعہ جوړول نه پکار د قدر په نظر پتل پکار دي د قران او سنت ترویج داخله کی داخله کرسي نو چې د چا الله رسول سره او شریعت سره مینه هدي خلکو سره محبت وسایي. شیخ صاحب اخری سوال مسافر ټلیفون نه واتس اپ اکثر کې دي بار کې یو خو سبا ان شاء الله اختر روان دي اغي و چې د اختر مون لاک ډاون دي بار مسجدونه بند دي نو کومنګ د خپل مون په دیره کې کو څنګه دا مسافر لو باندې زماز دې رزل دي کی ما جمعه کې درې دعاګانې مکړي دي تاسو په ساته تم ټول مسافرونو ته د زړه د اخلاص نه د خراج تحسین پېښ کوم چې دی بهر تللی دي د خپل بچو د لپاره تجارت کې مزدوري کوي د کورونا د وجې غریبانان په خپل کوټو کې او دیرو کې بند پراته دي الله دې وتا شانی راولي ډیر قرضداري شو په تا تنخواګانې کاروبارونه بندي الله دې په سنتي راو دا عارضی تکلیف ته ان شاء الله الله به ختم کړي الله ته رجوع کې استغفار وکړي د مونږ مسله خدا سي دا چې دی په خپل دیرو کې دنه کدوی منز د جمعه یا د اختر کولی شي په دې شرط چې داسې امام وسری چې هغه په مانزه او په خطبه باندې پوهیږي او مختدیان هم پوهیولی شي په دې شرط چې کسان به د څلورو نه زیاتې کم بنی په دې شرط چې کم ځای کې کوي چې هغه یو غټ خار وي یا یو غټ کلی وي په دې شرط چې دروازه به بندی نه او اذن عام به که نور څوک راځي وسره شریکې دي شي او دی باقاعده د اختر مونځ په خپلو دیرو کې کولی شي که سرکاري پابندي پې وي او سرکار یې منع کوي جرمانه کوي او یا داسې امام نمونه یا په بانډو کې وي بیا د اختر مونځ نه کوي بیا د هغې په ځای د ساخ په وخت کې څلور رکاته نفل زموږ فقهاو لیکلي دي دا کولی شي بلکې دوه رکاته هم کولی شي خو زموږ فقهاو څلور لیکلي دي چې که زنانه او د اختر مونځ نه شي په ورونه کې دي نو دي څلور رکعات نفل د اختر او الب کوي چې د اختر د منځ وخت او شو د اختر منځ تقریبا او شي دا غي نه پس کولی شي. شیخ صاحب د ټیم را کولو ډیره مننه شکریا د کوم هیله لرم چې تاسو به ان شاء الله ډیره فائدہ والی. عبدالحکیم صدا بهر سره د کیمرامین فواد علی تاسو نه عزت غواړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.